راکا اگر اکاګه غریب ته نه یو خواته کا نیم زکات داستا شو نیم زما شو نیم ته شاته کا راکاګه غریب راکا اگر اکاګه غریب ته نه یو خواته کا غریب لسلو کې لس ور کو حق پوره غوړی دا پوز ور لماته کا وګوره پیخي کبي کاکا د لور د سما کا لری واده کا د مالت ته نه بیغمه کا استاد کا ګوستر وکو نظر په لګې دلې دی او ځړ می د پړپوس سره سینا کې پړسې دلې دی د کمیټي مطلب نو زل پرسار شم او سخه است پارم پکې د سپګو دي ساتلې دي نو کمیټي شهري کې جو خدمت نه ما میرا وستا کافی لکھ لی دی شاعر استاد نہیں شاعری ہو اللہ تعالیٰ استاد شاعری سے کم دا نو دا بالکل اللہ تعالیٰ چی شاعر پیدا کی زما رومبے چی کم دے نو دا رحمان ادبی جرگے یو غڑے پاتے شیو ماں گرانی میرے بولا السلام علیکم زیم ڈاکٹر جلال ترخوی صاحب زما خپل کلی ترخه دی د ترخی اوسیدونکي ما چې د شوقدر علاقې سره تعلق ساتي ضلع چرسده د نن دا جرګه ټي وی ترمنه تاسو ته مخاطبې ما دوستانو د قومي پښتو ادبي جرګې صدر هم پاتې ما د هغې نه علاوه د رحمان ادبي جرګې کې نمائندګي هم ماته حاصله ده د باړې ادبي جرګې کې هم نمائندګي ما کړې ده او داسې نن سبا د کاروان ادبي جرګې یو ممبر هم یم دوستانو ما چې کمې یعنی گانے کمی لکھ دی لڑمبے گانا زما دم مہدی حسن پر آواز باندھے سنتا ہوں ار طرف تیری شہرت کی آواز ہے اے پاک وطن ہماری سنتریتر کے چکم دار کاٹ شوے تھا ماں پہ ایوارڈ ہوں آخر سے اور تو سنتریتر پر آئین باندھے چکما ماں قومی نغمالی کرے وا ادھر زڑ گئے میوخ پر خبر دا خوشحال ہے دا ٹول مبارک شدہ اختر دا خوشحال ہے کہ آگا وقت ریڈیو پاکستان پروڈیوسر زمنی سر محمد خیسے وہ او دا قومی نغمہ چکم دا نو دا په هغه وخت په لري په اواز باندې ریکارډ شوی دا دین علاوه په د خیال محمد په اواز باندې محفل تماشی دي تاران به نشی دي په فلم کې یو ډېر هټ کانه چلیدل دا دا مالکل دا میرا وسله چې کم دینو لکې او د هغه نه علاوه خبرنامې هم کافی مالکل دي د دین علاوه دا وګما رنگ رنگ لوبې او وګما د شار ټپې د دین علاوه کمیټرا مې چې مالکل تور داغ لاوار سلاش مزدور ملک صاحب شہید دا نوکرے پرمان دا مڑے دا چا دے دا سے کافی یعنی ڈرامے زماشتہ چغما لکھ لی اور دا سے نورم کافی یعنی شتا مزاحیہ گانے چوس کما دے اختر کے پارے لکھ لی دی چاہ دا اسب پہ آواز باندھی دی اغا مزاحیہ گانوں کے دارا چے اگور پیخی کبھی کا کا دا لور سما کا لر یہ وعدہ کا دا مالت کے نبی اغما کا دانا علاوہ دا سے نورم یعنی دا کمی ٹپے چے دا اختر را کر دی چې د اختر برخې بندې کېږي او بیرو رخور پکې بې برخې پاتې شي نه د هغې نه علاوه مطلب دا دی پیره یو تعویز مې په جانانو کا دا هم مطلب دا د اختر کې ریلیز شوې ده او دا خیا دغه په آواز الماس خلیل په آواز باندې دا مشهوره گانا چې کم کرے کاټ شوې ده اوس نو هغه دا چې ډک مې د زړګې د تلوسو خبرې پاتې دي ادرګته مزه بس یو څو خبرې پاتې دي خبره د ډېر ښکلې پوینټو کو د شاعر استاد نہیں شاعری ہو اللہ تعالیٰ استاد شاعری سے کم دا نو دا بالکل اللہ تعالیٰ چی شاعر پیدا کی نو اگر دمو دخیت دے پیدا شی دا اگل اللہ تعالیٰ شاعری خپل او انعام ورکی وی شاعری دلوی انعام علی حیدر او بے وقوف تخپل ہنر مورکوا شاعری دا وی ہنر علی حیدر بے وقوف تخپل ہنر دا دا اللہ تعالیٰ طرف نا یو انعام دے چی ملاوی کی انسان تب یا دا انعام چی کم دے کو سڑے پسند دے لگی و پبز دے لگی اگر اخبر اخوا خدا نو دا دا اللہ تعالیٰ طرف نا یو انعام دے دا چانیز دکی گی دے لحاظ سر بتا استا ارشد صاحب داس او ایما چے زمنگا یعنی یقین خبر کو زیات زما چ کم دینو مصری دا فخی ٹپو سر میں زیات یعنی شوق دے او چربے تا چ کم دینو دا می در سر کم دی شاعری کی جو ختم نے ما میرا وستا کافی لکھ لی دی او زما دا گئے جوڑے کیسٹ ہم چلی دے لی دی پ اگے کے دا یعنی کامیڈی کے چکم دا جیرا کا گرا کا گا غریب تے نہ یخوا تا کا نیم زکات داستا شو نیم زما شو نیم تے شاتا کا اورا کا گا غریب را کا گرا کا گا غریب تے نہ یخوا تا کا غریب لسلو کے لس ور کا کو حق پورا غوڑی دا پوز ور لماتا کا دا خو مطلب دا دے چنے ای جو اسلائی دا گنا علاوہ او گورا پیخی کبھی کا کا دا لود سما کا لری وعدہ کا دا مالت تے نہ بیغم کا دا گنا علاوہ چ کم دینو بل دا کامیڈی دا دے چے استاد کا گوستر کو نظر پہ لگے دلے دے او جڑ میں دا پڑپس تے سینا کے پڑ سے دلے دے د کامیډي مطلب دا دی چې نه کافی لکه ستاد دی خسته خپل په بونو زل پسار شمه او سخه خسته پارم پکې د سپګو دي ساتلې دي نو کامیډي چې کافی مالک لري دی ډیګه سر خدای چې خلک ډیر ډیر خوشالي کوي زما کامیډي ډیر خلک پخې
وی او گورا پیخی کوی کاکا دا لور دی سمکا لری یواده که دا مالت تی نبیغه مکا او او گورا پیخی کوی کاکا بخ بخ کتل کوی اس بی سپا خلق و گزارونه که اشتل کوی نو دغه لیوانه دینه کاکا رو که دا چمکا و لری یواده که دا مالت تی نبیغه مکا او لری که دا کورا کاکا جی دا لیوانه جینه او لری که دا کورا کاکا جی دا لیوانه جینه ورکه چې تلر کاکا دا پیریانه جنې او دغه پیریانه دغه لیونه د لیونه په واټ کې جمع کاو لری واده کده مالت نه بیغه مقام او خلکو سره جنگ کې مالت کې دا موټه جنې او لری کده کور کاکا جی دغه چاټه جنې او نور چې موټه نشی کاکا روټه په کما کاو لری واده کده مالت نه بیغه مقام نو زمونږ بوډا ګان خلکو ذهن کم دی نه را دي خو صحه د پرمې ته دا او وی او دا بل چې دا چستا د کګوستر ګوک نظر په لګېدلې دی او زړه مې د پرپوس سره سینه کې پرڅېدلې دی او استاد دې خسته خپل په منو دل پزار شمع او څه خسته پارم پکې د سپګو دي ساتلې دی او زړه مې په پرپوس سره سینه کې پرڅېدلې دی او نشته ثاني نشته دا د شکل ثاني نشته او څه خسته څه خپل بوتاړې د نولي په شان نیولې دی او زړه مې د پرپوس سره سینه کې پرڅېدلې دی نو ملګر زمونږ مطلب دا چې کم ذهن را یادی هغه دته وایو زما روم به چې کم دی نو زه دا رحمان ادبی جرګې یو غړی پاتې شوی ما او یعنی ډېر د عزت مقام مالا اږي پکې را کړو الله تعالی دې پاک پروردګار مشران وبخي چې کم زمونږ دا رحمان ادبی جرګې په حق رسیدې لکه اسلم رهبر صاحب سلطان محمد درمن صاحب زمونږ شیرستا ترخوی صاحب دا ټول وفات شوی دی نشته پکې پکې دا څو کسان پکې پاتې دي او دا هغه نه علاوه د باړې ادبي جرګې یعنی نمائندګي هم ما کړې ده دا پښتو قومي ادبي جرګې صدر هم پاتې شوی ما دا هغه نه علاوه اوس په دې وخت کې چې کم دی نو دا کاروان ادبي جرګې یو ممبر یم او هغه سره په لاروان پدې کې په هغه وخت کې د ټلویزیون نظام صرف په اسلام آباد باندې خپل ځای کې نه و دا بټو دورو او هغه یعنی د هر صوبې نه قومي نغمې اوغستې زما دا عمر هغه وخت ډېر کم و دا الله تعالی یو غټ انعام و ماته زمونږ هغه وخت د ریډیو پاکستان پروډیوسر پیسر محمد صاحب و هغه چې کم دی نو ما دا ولیکل او خدشته چې ورواميستولو او هغه ماته دا کې جواب چې بوستا یو دغه هټ شوی دی او تاسو اسلام آباد ته راشه بیا ز اسلام آباد ته ورل چې کله د ما د خپل د اردو دغه ور چې سنتا هم هر طرف تیر شهرت کی आवाज اے پاک وطن هماري اے پاک وطن همې دی حسن په आवाज باندې یقیني خبره کوم چې زما د خوشاله نه سترګو کې اوخه علي چې خدای پاک ز دانه یعنی غټ دغه نه دغه ایوارډ چې کم دی یو ضرورت ته یو کندا یو خو ایوارډ ماته ملو شی په سنتریتر کې او بیا په د سنتریتر کې په آئین باندې چې کله په پښتو د دلته زمونږ ریډیو پاکستان چې کوم دی هغه وخت سر محمد دلته کې پروډوسر و نو زه اوغستم چې یاره اوس یو ته پښتو یو قومي نغمه هم په دې آئین باندې لیکه نو ما ادا ولیکل هغه الله تعالی دې وبخښي دغه ژوند و دا څرانه نمبر چا چې کوم غانې وچ مکه د موکي بزنګ دې کټاله پزان د دلی ورک دا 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 هغه هغه وخت دا دغه کوله لیک کوله نو ماته پر بیسر نشرمه سبو چې په شابه ته یو د پدې قومي نغمه تیار کا نو ما په لسو منټو کې دا یو نغمه تیار کا چې د زړګي مې وخت په خبر د خوشاله او د ټول مبارک شه د اختر د خوشاله دا آئین باندې او ماته پدې باندې چې کم دیو یو ډیر خدات ملو شو زه داګي ټول ریډیو پاکستان شکریا ادا کوم چې مال ډیر غټ عزت اږي پسندیت تر آئین باندې را کړی رحمان بابا د پښتو ډیر عظیم شاعر خو د پښتو په پښتنو په خوره کې پروت نو د منډه وګوره په د اقبال صاحب چې کم دی نو هغه د اردو شاعر هغه ته ګاټ والا او د هغه مزار څنګه او زمونږ د رحمان بابا کا قبر کچا قبر او چا وته دام نه کاته چې د رحمان بابا یو ځین عظیم سو کې دا خو چې زمونږ د الله تعالی دې شاعرانو ادیبانو سره دې چې مونږ راپورته شو او مونږ دغه څه احتجاج وکړ چې ولې دا نه دي نو چې دا هغه شان د دون عظیم خلکو چې هغه د زنګ د پښتونخوا خوره داسې عظیم شاعرانو یعنی دغه نه ساتي نو زمونږ یو کمزور شاعرانو باغی سر سے امداد کو سخی یاد بوسا دی او کو خوشحال خان خټک وین او خو مطلب داری او خان اول دادی دی الله تعالی تاسو رخو کی تاسو سره له مطلب داری چې دلته اوس کینه سمانه کم انټرویو تاسو اخلي دا نه مې سپورټ دی او دا نه علاوه زما ته یو خبرو کما چې زمونږ یو ډیر یعنی په فیمل کې یو ډیر کمزورې جنې به وته وایو سیدا خان چې هغه مطلب داری چې یقیني د پغریبم د غریبه په وجوانم هغه دغه او د صحت په وجوانم ډیره کمزورې
خو د هغه عظمت ته سلام کوم، هغه یوازې ما نه چې داسې ډېر شاعران ادیبان او ډېر فنکاران هغه سپورټ کوي، د هغې سپورټ هغه یعنی خپل وس کوي او هغه مطلب دا دی چې نه مخکې کول کوي چې یاره کوم یعنی شاعر یا ادیب یا داسې گلوکاری نو د هغې د پاره کیمرې ګرځي او غریبه خپل کوشش کوي د هغې د پاره هر قسم محنت کوي. تاسو به سلمى شاهين نوم اورېدل، یو ښه شاعره ده. هغې یو ځل دا وویلې چې زه هغسې وړی وی چې د اونې پشت زه هغسې وړی چې په کوټو ځغلېدلې پر پټو نه مې کولې. نو هغې پسې ما یو شاعر وویل هغې ته مخامخ چې ته هغسې وړی وی چې د اونې پشتکی وي غټه نه وي ټیټکی وي ګرځېدلې غلې غځې در پورې خاندې دې ښځې بیا په دې خال کې زړه وي چې ته هغسې وړی تا به هم دولې وادېدلې ته به هسې پسېدلې دا ستا تا به همدولې وادېدلې ته به هسې پسېدې د واده به د ارمان ستا زړګی و پریشان ستا ارمان به سره جوړوي کو ته هغسې وړوي. شکر شکر که د خدایه چې د جون نه دې بې ځایه ځواني درکه کردګاره خپل حسن مزدار ګنې جون نه به مړوې کو ته هغسې وړی زجرات مکن دین ہوتے یقین کچا ہی نہ واڑ وائی حقیقت چے تے خیال دی شی غلط ستا مثال بہ مار کھوڑا ویکھو تے آکھ سے واڑا وی دا زمنگا اگے تے تے یعنی خود استاری اسلام او کڑا چے شاعر کلا منظر نہیں کنا نہ آکھ سے نشی ویلی او چے آکھ تے منظر وی کنا نہ آکھ ڈر سی ویلی شی وسے میں زڑ پخ پلا س سنم کھوڑے لے دے او کلو پدی کلو ستر گو سم کھوڑے لے دے دا تے زبتا خبر نہ ما منظر شتا ما تا خودشتہ چے تے اشوک کیم په یو جنۍ باندې او خدای شته د شلو کال نه ورپسې لګېدلې یم او تر نن تاریخه پورې هغه زما معشوقه ده که نه زما معشوقه ده او هغه چې ماته کله کینی نو زه خدای شته شعرونه خشته خشته لیکم او چې کله هغه خپه شي نو بیا خدای شته چې زما سوچ هم خپه شي. زه د جرګه ټي وي ډېر مشکور یم چې هغې راغله او زما نه انټرویو واخیستله. الله تعالی دې ټول عمر کامران لري او پاک پرودیګا دې ولډې عزت ورکړي. زه دغه عزت ته سلام کوم. والسلام.